يا ديز جان كاتياز ما ديز وي كولم دين لالي ده يا ده ويلي بابا ديز مي فلردان دي ديز مي فلردان دي وقول جانا لطوري زلمان فلردان دي ومرازا نزدي او مرازا نزدي تاكي تعفيت مغلونو لاغ بابا نو نا لا لا قال ايه وليكي نا مزادل تشفاوكا فاتي شابالان ده مزادل تشفاوكا فاتي شابالان ده داكي تعفيت مغلونو لاغ بابا نو نا لا لا قال ايه وليكي نا مزادل تشفاوكا فاتي شابالان ده يا را دادا حق بخواني مزاور سندر كشتفا ازارون رمندان نول ام داسی خیسه خیسه تنسونه بیلی زما ده گوره اخیر خونه رماندانیو کنن چا خونه کم نیو کن لالا یار بس یا جنکتیا من خود طول عمر ده خلق پخل خنده وسته ده خوص نرا تا عوام گیا چی او نرا تا حکمت گیا چی یار دادا یو خوب را تا دا جنکتیا نوی خواه سن نمره تا خلا مو را بل تو آقا بل سوان نازه اور کے زوی دینی دا جان ماما دے جان ماما چلا اوتے وے او مال تے جان کٹے وے جان کٹے ماما جان کٹے اونوں وے دادا دا جان کٹے وے تے زکا یا مسر کوزیا تے دا خزی دے دوسی خزی نہیں رہ گئی زکا دا جان کٹے ما او جان ماما نہ دے جان ماما کو خزی نہ نہ اخو دے نہ دے تے گھر سے جان کٹے کنا کٹے او خزی نہ دے دا رہ گئی پدی خاطر تے جان کٹے یا ما یا دادا اس رشتیا هوا یا تو زما د مون سونه دای دی چی به आवाज به وګ کړم په کوڅه کې به ډ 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 اوس په ما پورې خندا کې دادا سر کوزیا په خانه کې سي مې ادا وکنه ته غزما خوږ زوی یا دادا د دې دې ته راځه کې نو خبره دې تکلوا یا چې دې ختې دې ته وې مزبیا په دې مم د سره تبه نه لګي یا وجو مز من د غړو بوشکنه کوي بس دا زلفی دی کتا تل چاچی طول بالختون دا خیرن کرا لکم استیمالا و سرکوزیا گتولو نی خبری و دادا اوز خود دا پریدا بیختان خود پریدا اوز دارا تا اوه چه اوز با چیش یکو دا و نرمندان با چکی در بدر خوری پسر شو دادا یه را بچی آتا خبر نداره دلی کما خبرا آقا سندر پخانه تیش و دولان دا دنیا بات بناش شان د دنیا بچیا دا وخت من خدای تیر کا خو چې مونږ تاسو باندې خوشاله نه راځي کنه له خیر سره دې ته شي مې دا خیر زکه دومره عمر هم نه دی پاتې که څنګه نه یاره دادا په دې زړه مې نه ده ډېر غټ غټ عمر پاتې دي کنه ما ویل کنه زه به ډېر ډېر شیزونه وکم خو څه وکم دو هنرمندانو قدر عزت نه ده پاتې دلته یې څوک قدر نه کوي خو چې هغلته یې وګوري وایي هغلته د او خو چې هغلته یې وګوري وایي هغه دي هغه ډشکن را روان دي نو مونږ به څه وکړو یاره دادا خبرې خو م ډېرې وکړې که نه اوس دا که وکړه چې خپې وباسه ځان رسوه چې ډوډۍ به ټوله ختمه کړيمامدنازولته خلاصوټنګ له ناچو دولان د دنیا پاتې بنشي باران د دنیا تیر شو دولان د دنیا پاتې بنشي